دا ټیټو جوړول په لاس باندې یا په دې مړی باندې جوړول یا د جسم په نور ځي باندې جوړول دې ته په احادیثو کې دینه تعبیر کړل شوی دی په واشمه او مستوشمه سره بخاری شریف یو حدیث دی رسول الله مبارک فرمایي لعن الله الواشمه والمستوشمه الله دې د دې ټیټو جوړون کې باندې هم د الله لعنت دی او چې څوک ولا جوړي هغه باندې هم د الله لعنت یو خو جوړون کوي کنه څوک سناکار وي هغه ولا جوړي په لاس باندې یو هغه کس چې هغه په خپل لاس جوړي په دوړو باندې د الله لعنت یعنی دا جوړول دا حرام دي د الله په نسبت باندې دا جوړول حرام دي بالکل ناجایز دي الله او د الله پیغمبر په دوی لعنت وایي چې څوک په خپل لاسونو باندې دا شیزونه جوړي یو خبره دویمه خبره دا ده چې په خپل لاس باندې دا جوړول د دې طریقه کار سوي نو بیا رد المختار کې علامه ابن عابدین د تمرتاشی رحمه الله یو کتاب دی در المختار هغه باندې شرح کړی دا او هغه شرح کې هغه بیا دا راغسته د مطلب فی الوش ال هغه ذکر کوي ک په لاس باندې دا لیکل سوک نو داغه طریقه کار دا وی دا وشم دی ته ویل کېږي ستانه راوالي یا نن سبا جدید آلات راغلي ته هغه باندې د الله سوري کی هغه کې د نارنجا چي ته هغه کې د رنگونه اچي او چې سپکه اچي خو سوري کوي په لاس او دا هغه سورونه پس دا مناقش دا ټیټو د کسه دا جوړي نو چې دا جوړ شي بیا د ځای حوار شي واغلان بیا غ نقش مناقش دا پاتې شي نو باز بدی کې ساروي جوړي حیوانات په جوړي یعنی د حیواناتو تصویرونه په جوړي دا هم حرام کله حیواناتو تصویرونه په نه جوړي هم په د الله د پیغمبر لعنت که اسه د چا نوم په لیکي هم په د الله د پیغمبر لعنت مونږ دې حد پورې خبره کړې وا که څوک په خپل لاس باندې دا جوړ کی نو بیا دغه کس او د سکیږي او کنه کی بیا پر رد المختار کې علامه ابن عابدین رحم الله لیکلي دي چې د دې ختمول دا د په وس او طاقت کې وونه فوجب علیه په دا واجب دي چې دا وخت او که د په وس او طاقت کې ختمول نو د نه شو ختموله بیا دی الله ته استغفار او توبه کوي توبه دی الله رب العزت توبه بیا باز خلکو یو کس چې ما په خپل لاس باندې دی په سنگرټ دالی کل کوي په سنگرټ نو چې په خپل لاس باندې لیکل په دې انداز کول چې سیزل نو دا سوري کول خو په دې ناجایز دي چې دا خپل ځان ته تکلیف رسول دي او د الله په تخلیق کې ته لګیای وته وही الله تخلیق بدلی ځکه پتا لعنت ویلې ده په دې حدیث کې هغه خلکو باندې هم لعنت ویلې ده چې څوک د الله تخلیق او فطرت بدلی الله څنګه پیدا کړي ورته څه ته په ځان ګلونه ولې جوړي جسم صورت او بیا چې څوک سيزي څوک په ځان باندې تیزاب اچي دا ټول کارونه حرام دي د الله په لعنت دي